چې یوازې ناس چې دا دمخې تاسې تېر شوي دي چې وخت به دې سه راځي چې ملک الموت به راځي او تا نه به ساعري چېرته دا سوچ دې کړی چېرته دا سوچ دې کړی چې دغه ټیم کې به زما د الله سره دا ملاقات خوښېږي او که نه به خوښېږي چېرته هسې کله نا کله به کې دا خبرې مخې ته راوله دا خبرې مخې ته کوي چې دا ایمان دې لږ برابري صرف دنیا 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 دا د سړي زړه کلک کړي همیشه د دنیا خبرې همیشه په دنیا پسې منډې همیشه د دنیا والو سره ناسته پاسته د سړي زړه کلکوي نو کله داسې کار کوه چې لږ د دې دنیا نه سیټه کېږه مزدورۍ نه جدا یو ټیم د دنیا واله کوم ملګري چې دي د دوی نه لږ ځان لکېږه د دنیا د موضوع نه لږ ځان لکېږه د ښځو او د بچو نه لږ ځان له یو کمره کې جومات کې یو ځي کې ستا د ایمان او تقوا پورې خبره چې ته څومره وخت الله له ورکوې بیا هغه ورکوه او په هغه ټیم کې دا سوچ کوو چې یعنې چې دا مرحله په ما راشي نو زه به د الله سره ملاقات خوښ کوم او که نه وس یو سړی خو دا وایي چې موږ ټول د الله سره ملاقات خوښوو تاسو خوښوئ د الله سره ملاقات کوي ټول خوښوئ خو دا به کله وي کله به خوښېږي نه حدیث کې څه دي نه چې کله دا زیری درته وشي چې الله دنه راضي دی اوس دلته ودرېده په کار ته خو دا خوښې چې الله سره ملاقات وکړو خو الله به تنه راضي تنه به الله راضي تا ته به زیری د دې وشي چې الله تنه راضي دی نو چې ستاسو سره به ملاقات خوښ شي سوال دا دی چې دې دپاره ته تیاری کړی دی او که نه که نه په بعضو باندې چې مرګ راشي او الله د بعضو دا خبره کړې ده کوم چې دنیا کې تیاری نه دی کړی او دنیا کې محنت او کوشش نه دی کړی الله څه وایي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت بس قدام دين وسجر دام بكار جدا سنجي الله دينك ديك يسوك الله وي وچراشي بدوك يوتن لمرك نو دغه ټیم کې چې وی الله ما واپس کړه دا چې چې وی چې الله ما واپس کړه خو منله چې سوسر نشته کې لعلی اعمل صالحا چې زه نیک اعمال وکړم که چېرته د سره د نیکو اعمالو توخه وی بیا د دا چرې نه وي خو د نیکو اعمالو توخه و سره نشتي ذکر د دا چرې دي الله وی يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى أغرز بإنسان نصيحة قبلي نصيحة قبل أولى اللوي بغتهم فايدن وركي تقول ملك الموت ويني أو زي وين بيأخو من أرسمن بيأخو من د قران نصيحت به منو د پیغمبر هغه به منو د مولوي صاحب هغه به منو د شیخ صاحب هغه به منو هغه ټولې منو خو وخت به تلی چې جنت مخامخ وي جهنم مخامخ وي د قیامت په ورځ د محشر په ځمکه باندې چې څومره هم ولاړي دا ټول نصیحت قبلوي ټول قبلوي یو هم دا نه وایي چې زه نصیحت نه قبلوم ولې ټول قبلوي هر څه یې ولیدو نو فایده نه درکوي وستا سهل له د نصیحتونو سره منی دا درسونه د بیرونه ستا جونې څه بدل کړی دی څه دینداره شوی که نه بکته روان یې څه چل شوی تاجود دي شروع کړي دي که نفلي روجې نیسي که علم دي ډېر شوی دی د علم شوق دي دی که نه د الله نه یریدلې ډېرې عباداتو له دې زور ورکړی دی صدقې ډېرې ورکې د الله په لار کې خرچې کې څه کې سی نصیحت پتا کې څه تبدیلی راوستې او د الله سره خو ملاقات ده خو موږ ته پروت پروت دی که موږ یې غواړو او که موږ یې نه غواړو بله لارې هم نشته که
لکه که سوک ده وی چه زب ببلا لار ورشم چه آغا لار پا آغا طرف پانی نزی پا کمزی بانده چه اللہ سر ملاقات کون کی ورزی دیس لار با کمزی که پیدا کی کم ده دیس لار تک غواری کنه غواری اللہ تو مخامخ کی ہاں بیا ده مخامخ کی گی چه ده دو قسم جی الله سر ملاقات خوخی الله سر ملاقات نخوخی دچر الله سر ملاقات نخوخی دوی بنا ما خواه مخی گا اللہ تا اللہ اکبر گور دوی صرف دی حالات تا اوبر چر الله سر مخواه مخی دا نخوخی و مخواه مخی او بے دی تا اوبر چر اللہ دا بو سر ملاقات نخوخی خواه اللہ بو تا مخواه مخی گی دا حساب کتاب دا پارا نچر اللہ سر ملاقات نخوخی دا سر بو حساب کتاب سر دی نور ملاقات خود داخل دے کہ توی چیزو بلا طریقہ پیدا کم ہونا لازم با اللہ تا ودریگو قرآن کی یو آیت تے چلا چاز رجوان دے کن از را نو پا اللہ دا قسم قرم چی دا آیت لازم با تارا کاگی ودریگو با دی کلج دا تلاوت کی خو پا شرط دی چیز ردی جوان دے پا قرآن باندی پوہ ہے کہ پوہ نی تبی با ودریگیم ناو اسی تلاوتونا کہ او نے پا معنی پوئے نے پا ترجمنو پا تاثر نکی اگر آیت تا دے اللہ وی وَاتَّقُوا اللَّهَ وَعْلَمُوا أَنَّكُم مُلَاقُوا وَيْرِ قِدَ اللَّانَا او پوئے شیچی تا سبداغ اللہ سر ملاوی گئی لازم بملاوی دا فیصل دا اللہ دا طولو تدویری واتقو اللہ واعلمو انکم ملاقو ویرے گی دا اللہ نا تا صبح طول اللہ سر ملاقات کوئی اللہ تو مخامہ کی گئی